Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Razo bia Microsoft Excel khlasau. Kha dars zamun kho if function ke dai zbe da title akhlam di jina copy ko model da paste special paste ko bal fikr wo ke yahuzi ki tas dukan lare ITM kharsawi saman maman da shin kharsawi de da paz tasu تاتا اف فنکشن کار کوم آئی ٹی ایم شو مثلا بل مثلا پرائز شو پکی کوانٹیٹی شو پکی او نیٹ پرائز شو مون سرا کنسیشن نیٹ پرائز شو مون سرا لگا تو چیز کل تا آئی ٹی ایم لیکما یو سی یو چیز تل لیکما اٹومیٹک ما تا دغه قیمت ما تا وخی نو ته چې خپل دکان کې چی شي خرڅې نو دغه خو مشخص قیمت تا ته معلومات مثلا از ایکوال اف کچری دازه مساوي شو سره مساوي شو رایس سره وریج سره نو کما ما ته وایي چې وریج کیلو په 100 روپۍ دي اتیا روپۍ دي کما اف کچری بیا څه چلو شو دیزی که ما ولیکو شوګر مې ولیکو نو کما ته ماته وای چې شوګر خو یو سل شل روپۍ کیلو ده کما اف کچیر بیا څه چلو شو دیزی که ما ولیکو ایک اگئی نو ته ماته وای چې اگئی دانه په لس روپۍ ده کما اف کچیر بیا څه چلو شو دیزی که ما ولیکو څه شی مې ته ولیکو میټ مثلا غوښه مې ولیکله نو کما ته ماته ولیکه چې غوښه یو سل اتیا روپۍ کیلو ده او قسم یو نه لیکلو نو ته ماته صفر وخی دلته قیمت یو قوس دوه درې سلو انټر کلیک دا مې سې لاندې وندیزو پر لاړم کنټرول ډی مې کلیک اوس چې څه ولیکم دلته مثلا ما ولیکه چېر یو کس راغی ماته وایي ماته رایس وریجې پکار دي کیلو څو ده وایي کیلو خو وروره په اتیا روپۍ ده خپل اټومیټک کیلو ورته ښي که یې واخېستلې مثلا تاته ولي چې یاره ماته یو پنځه کیلو راکړه نیٹ پرائس دغه څو کېږي مساوي به ولیکئ پرائس به واخلئ ضرب به یې کوي کوانټیټي کوي انټر کلیک کوي دا لاندې سلیک او کنټرول ډي صحیح شوه نو اوس ماته وایي چې یاره د 400 روپۍ شوې بیا دلته راغلم وم لیکه چې یاره ټوټل صحیح شو دا مې هم جمع کړه دلته راغلم دا مې هم جمع کړه دلته خو مې دا اټومیټک جمع کړې مخکې کنٹرول بی بولڈ میک صحیح شوا ہم دا رہیں کسے چلتا بل سوری کم ہوتا ہے دلتا راغ لم دا لگی دیتا یہ بارڈر ورکا مخصتا ہوں بارڈر دلتا چیز سوری کم یارا میٹ ماغو یو کس راغ غوا خالی کلو پہ یو سلاتی آرو پہ سو کلو اخلی رو دو کلو یو نیم کلو یو اشار پینزو وی دو سو بی آرو پیشو یو کس راغ چیر ما تا آگئی پکار آگئی اخلم سمرا دانه خو بلس روپۍ دی او درجن دوی لستانې راکړه و یو سل شل روپۍ کېږي صحیح شوه نو اټومیټک مونږ ته دغه هغه پرایس هم ښیي او لاندې مونږ ته وایي چې یاره تا دوه سوه اویا روپۍ سامان خرڅ کړی چې تعداد یې تقریبا اتلس چره پنځه کېږي نیټ پرایس دغه دونه روپۍ کېږي یعنې تا چې سامان خرڅ کړی د تقریبا د څلور زره او نهه سوه پنځه نوي روپۍ سامان خرڅ کړی چې تقریبا پنځه زره روپۍ کېږي دونه تا سامان خرڅ کړی دی اوس یو کس وایي چې یاره ما سره خو لږ ذره مراحت کنسیشن هم وکړه کنه ډسکاؤنټ وکړه سر نو هغه سره بس چل کې همدغه ځای مې واغسته کاپي مې کو دلته مې کلیک پیسټ سپیشل ته لاړم پیسټ مې کو کې او دلته مې ورسره ولیکه چې یاره دا مې دیخوا کټ کو دلته مې راوست دلته مې ورسره ولیکه چې ډسکاؤنټ یا کنسیشن سلس کنسیشن دا مې ورته ولیکو پرائز فرمول خو هماغه فرمول دی ایف فنکشن مې تاسو ته کار وکړو دا کاپی کوم دلته راځم پی سپیشل ته او آل باندې کلیک کوم چې مکمل ټول لشي دا مې سلیک کنټرول ډی لاندې مې کلیک کړو اوس دلته راغلم ولیکه چې یاره ما نه یو کس وایي چې یاره زه خو رایس اخلم وریجې اخلم دا څوګر کیلو په اتیا روپۍ ده لس کیلو درنه لم کله گزاره وکړي پرایز خو دا هماغه فرمول د نیټ پرایس از اکول دا والا ضربې کا
پس کې په پرایس کې انټر کلک کنو ماته یو 100 روپے شو اوس ته معلومول یار ته واړه چې دا یو کس تاته وی چې رما ته یو تا یو 150 روپے بنه تا کم کې د لارې کې راخو راتراکه چې لاړ شو 150 روپے ته کم ول وړ نو دنه به 100 روپے اخلي دا کنسیشن کې چې تسلی کې دا و دې نه ماینس کیږي کنه نو نو دا اوس جوړول غواړي دا بش اول بولی کې چې مساوي دا پرایس واخلا ضربی کوانٹیٹی کا او منفی کا ترین کنسیشن انٹر کلک تا تو چیر دن وخلا دی کس نہ وہ سو وی روپے اصل ان کی خو کی دل 100 روپے خو 150 روپے تا اس کنسیشن کو کتور تو صفر ولی کہ نل تا خپل اٹومیٹک 100 روپے رازی کتولی کی چیر 50 روپے نل تا وی چیر تو نو پیسے دی وخلا ہم دارن کہ مثلا تا تو لی چیر میٹ وخا د خرص ولا 5 کلو د خرص کڑا 900 روپے شوی دی کس دی 150 روپے پری خو دل اٹومیٹک تا خپل غی چیر 200 روپے شوی تا دې کسته پریخی دی صحیح شو دا په بل طریقه باندې کچیر تاسو مراد کوي او کسره خلان دی بل لازم دې سره لاندې زبل اگزامپل تاسو ته کار کوم تاسو کو فکر کړی دا پټرول او سی این جی دا ډیزل دا سیان چې خرڅوي کچیر تاسو داسې یو پټرول پمپ لري نور د دې لپاره تاسو اف فنکشن کارول غواړئ نو زه تاسو ته اوس دا غي اگزامپل کار کوم ودل ترازم دیز کی زلی کم چی سیلنگ یو ٹائٹل ورکوم او دا بیا مرچ کوم دا سیلونا لیکم چی سیلنگ ڈیزل سلش پیٹرول اینڈ سی این جی دا سی کلر میں دیتا ورکو اس دی کی خون سر اڈیر شیزون پکاری گا اول دا بارڈور تا بدلوم دا سی بارڈور تا ورکوم اول رازم لی کم دا ٹھول نمخ کے پارٹیکولرز چیسا ما خرس کرو صحیح شو او بیا لی کم پر لیٹر کاسٹ لیٹر پر سور پیدا زی چیسا خرس ہوم صحیح شو امدار انگیزی لیکم اور سارا دے سنگتا یونٹ یا کوانٹیٹی کوانٹیٹی خوندہ رہا صحیح ہوتا یونٹ صحیح ہے اور بل اور سر لیکم نیٹ پرائس لکہ او کس ماتا ہوئی جیرہ ماتا ڈیزل پکار دی چیز اور تا ڈیزل ہوئی کم اٹومیٹک ماتا دا کسٹم خی دا کس لس لیٹر آواغ سو اٹومیٹک ماتا پرائس ہوئی جیرہ تا دونا پرائس کی صحیح راغلم زمینا سے بارڈر ورک اور تھا دل تز ایف فنکشن استعمال ہوں لیکم ایف کچہرے سے چلو شو دیز کی معولی کو ڈیزل نو تب مات آٹومیٹک ہوئے چیئر ڈیزل پس 100 روپے لیٹر دے کاما ایف کچہرے سے چلو شو دیز کی معولی کو پیٹرول نو تب ما ته چیر پیٹرول خودی پا یو سلو شلو پی لیٹر کاما ایف کچیر بیاس چلو شو بل سا ماولی کسا ماولی کرو دیزی که ماولی کرو سو سی این جی نو کاما سو کا ما ته اولی کچیر سی این جی خودا پا 50 روپے لیٹر او کنا ما ته صفر رو خیا یو قوس دوا دری ایف ام استعمال کردی دری قوس دا فر فنکشن زلاند دس سلیکوم چلاند م اپلای شي دل تک چون ما سن دي لیکل ما ته اسم نخي اوس غواړم زه چې اوس کله ولیکم چې رما سره سینجی خرص وای لیټر خو 50 روپے دی څومره د خرص کو 15 لیټر دل ته ما ته نت پرایس وخی مساوي دا پر لیټر کاست په وخت لای ضرب کیسه کی یونټ کی انټر کلک کی او دا لاندې سره ځي لاندې کنټرول ډی کلې چې لاندې م اپلای شي کنټرول ډی او دلته ګوره مونږ ته اسم نخې ول نخې ځکه یونټ تاند لیکي دا خو مونږ سره غشو چې یاره دونه قیمت دی لیټر دا دی خو یونټ چانه دی غسو تم چېره ما 15 یونټ واغسلو ان 15 لیټر ما اس ماته چې 500 روپے شو اتوماتیک بیا ټوټل معلومه ول غواړې ته ولي کې ما غ فنکشن دی الټ مساوي کلک کې بردا مونږ ته لیټر معلوم کې دونه لیټر دا خرڅ کړی دی صحیح شو نہ دلتا راجو لیٹر دلتا معلوم ہے کہ آلٹ مساوی
او پرایس معلوم ولغه حالت مساوي کله کې دا وي دون لیټر کیږي دونه د خرچ کړي چې دونه د پرایس شو دا خودل اتوماتیک ما تخید سي خو اس ما ته د سينو معلوميږي اخر کې چیرې دی کې ما در ډیزل خرچ کړي کو پېټرول مې خرچ کړي زغواړم چې کله ډیزل خرچ اتوماتیک ما ته د ډیزل کې ټوټل جمع شي کو پېټرول خرچ شي پېټرول کې جمع شي ک سي ان جي خرچ شي نو سي ان جي کې ما ته جمع شي نو بیا زم دا ټایټل بیا مې سلیکټ کو کاپی مې کو دلته مې پېسټ کو خو سره څه زیاتوم زور سره لیکم چیرې نت پیٹرول سولڈ نیٹ ڈیزل سولڈ نیٹ سی این جی سولڈ سمر سی این جی من خرچ کری نیٹ سمر من ڈیزل خرچ کرے دے او سمر من پیٹرول خرچ کری لاندې هم دا تاسو ته بیا زه کار کوم اول خو دا فنکشن زه لیکم دلته اف که چیرې څه چلو شو دیزي کې ما ولیکو سم ولیکو ډیزل ما ته به راوړې چېرې ډیزل دي په 100 روپۍ 100 روپۍ باندې کاما که چیرې مې ته ولیکو چې دیزي کې پیټرول ما ته به چېرې پیټرول دي په 100 روپۍ کاما که چیرې ما څه چلو کو د پارټیکولر کې ماته ته ولیکو سی این جی نو ته به ماته چیرې سی این جی خو دي لیټر په 50 روپۍ او کنه نو ماته 0 راوړه 0 ولیکه 1 2 3 انټر کلیک کړه لاندې سلیک او کنټرول ڈی وای لاندې اپلای شي کنټرول ڈی نیٹ پرایس تر ازم میز ایکول دا کاسټ واخلا پر لیټر کاسټ واخلا ضرب کا یونټ کې دا ملاندې سبا سره کنټرول ڈی می کلیک اوس راځم دلته مثلا ما ولیکه چېیاره ما خو پیټرول ډیزل مې خرڅ کړو بیا ما ته 100 روپۍ لیټر دی 10 لیټره مې خرڅ کړو 100 روپۍ شو 1000 روپۍ شوې اوس غواړم چې کله زه ډیزل خرڅ کړم ډایرکټ ډیزل ته لاړ شي چې پیټرول خرڅ شي ډایرکټ پیټرول کې جمع شي اول راځم پیټرول ته لیکم از اکول اف که چیرې څه چلو شو دی پرټیکولر کې ما ولیکه سو پیټرول مې ولیکو نو کاما څه چلو کا اتوماتیک دا نیٹ پرائس به ته ماته وښی او که نه نو ماته بس 0 راوړی انټر کلیک کړه نو څه شی ما نه دي خرڅ کړي ډیزل خرڅ شوي نه نو هلته 0 راځي او که چیرې زه هلته ولیکم چېرې دا ما پیټرول نه دي خرڅ شوي چې پیټرول ورته ولیکم اتوماتیک دا پیسې پیټرول کې جمع کیږي چې 1200 روپۍ څه خرڅ شوي پیټرول قیمت هم چینج کیږي دلته راځم لیکم از اکول اف که چیرې دیزي کې ما ولیکه سم ولیکو ڈیزل میں ورته ولیکو نو کاما څه چلو کا دا نیٹ پرائس به ماته هلته وښی او که بل څه وو نو بیا ماته 0 راوړه انټر کلیک نو بل څه شی دي 0 دی که چیرې دا ډیزل هلته ولیکم نو اتوماتیک دلته پیسې راځي از اکول اف که چیرې بیا زه دا لیکم دیزي کې ما ولیکه سم ولیکه سی این جی هماغه یو فنکشن دی نو کاما څه چلو کا دا نیٹ پرائس ماته وښی او که نه 0 ماته راوړه کوټیشن انټر کلیک کا او دا پرایس مې ټول واغستو سنټر ته مې کو سیو مې کړه او دا مې لاندې کنټرول ډی کلیک کړ چې اپلای شي لاندې دلته راغلم ومې لیکه چې ټوټل کنټرول بی څومره یونټه مې خرڅ کړي دي صحیح شو څومره پیسو مې خرڅ کړي آلټ مساوي کلیک خپل جمع کوي آلټ مساوي دلته خو دلته ګور دا دې سیټ کې جمع تاسو خپل سره کې چیرې دا بر پیسې جمع کړه تا کله چې غلط جمع کړي نو تاسو به موز باندې سلیک کوئ راځئ آلټ مساوي چې بیا کلیک ګور دا غلط جمع کړي ته به ورته چې دا بره پیسې جمع کړه انټر کلیک کړه همداشان دلته آلټ مساوي کلیک کړه او بیا ورته بره پیسې سلیک کړه داسې انټر کلیک کړه نو هغه به تاته اتوماتیک څه کوي جمع کوي دا مې ټول سلیک کړو کنټرول بي مې ورته وویلې اوس وګوره چې کله زه څه چلو کوم اوس دلته زه راغلم چې یاره ما خو ډیزل خرڅ کړو یو کس ډیزل ته به اوس 50 لیټره واچولو نو اتوماتیک پیسې خودونه کیږي 50 روپۍ نو هلته ډیزل کې جمع کیږي چېرته تا وایي تا ټولو 2200 روپۍ هغه خرڅ کړي دي لکه دا سی این جی کې تا کار کړی پیټرول پمپ کې چې په دې کې 75 لیټره تا خرڅ کړي دي چې د دې جملې نه دی
تاسو وګوري یو زر دو سو روپۍ تاسو تقریبا صرف پټرول خرڅ کړی دی، او تاسو چې دی ډیزل چې په دې کې تاسو 15000 روپۍ خرڅ کړی دی، چې دواړه یو ځای کې 2000 شپږ سو 200 روپۍ کېږي، او سی این جی تر اوسه نه دی خرڅ شوی. که چېرې ته اټومیټک دلته سی این جی هم خرڅ کړې ته، نو تاته ګور هلته به اټومیټک سی این جی هم زیاتېږي. ګور زه ورته وایم چې یاره ما سی این جی خرڅ کړو څومره پرایس خو خپله ښه یاره اویا لیټره مې خرڅ کړو، هلته خپله پرایس هلته جمع کېږي یاره. تا دونه سی این جی خرڅ کړی وي، تاسو غواړئ چې یاره تاسو ته وښيي چې یاره څومره سی این جی خرڅ شوي، سو لیټره سی این جی خرڅ شوي دي، سو لیټر هغه خرڅ شوي. دا همدغسې فنکشن دی تاسو ته چې ما اوس کار وکړو، خو اوس لازم دا تاسو ته اهم زه کار کوم. دغه به څنګه کوئ، همدا ټایټل زه بیا کاپي کوم، ښه صحیح وګورئ، دا مې کاپي کو او دلته کې مې پیسټ کو بیا سر نه، دلته مې پیسټ کو. ښه ښه صحیح دی، ته غوږ شي دیزي کې دا ټیکس مې واخیستو، کنټرول ایکس مې کو او دلته مې انټر کړل، دلته مې واخیستو، دلته مې ته ولیکه چېره ښه نیټ پیټرول پیټرول سولډ، صحیح شو دا نیټ پیټرول نیټ ښه پیټرول ښه نیټ پیټرول یونیټ سولډ، یونیټ سولډ دوی خو ته راغلم. دا یو به زه درته کار وکړم، ځکه دلته ځای نیسي، بیا دلته زه داسته کار کوم بیرته وټ. دا مې بیا داسې یو ټیبل مې جوړ کړو، ته مې ولیکه چې یاره دلته هغه فنکشن خو زه بیا لیکم ایف که چیرې څه چلو شو دیزې کې ما ولیکو څه مې ولیکو ډیزل، نو ته ماته وایي چې یاره ډیزل په 100 روپۍ دي 100 روپۍ دي کامه، که چیرې ما ولیکو دیزې کې کوم ځای کې زه ماوس باندې نه ځم ایروکي باندې ځم، دا ځای مې تو خودو، نو کوم دلته مې سی پیټرول لیکو، نو ته ماته وایي چې یاره پیټرول په 100 روپۍ دي کامه، که چیرې څه چلو شو دلته ما ولیکو سی این جی، نو ته به ماته وایي چې یاره سی این جی خو دي تقریبا 500 روپۍ لیټر، او که نه صفر ماته راوړه کوټیشن کې نیسې انټر کلک کا. ښه او که نه نو ماته څه چلو کا سی این جی شو، نو 500 روپۍ که نه څه چلو کا ماته صفر راوړه، او که نه نو ماته کوټیشن کې صفر راوړه انټر کلک کا. سو یې څه مشکل دی، دا بیا از اکول ایف که چیرې څه چلو شو دیزي کې ما ولیکه څه ډیزل، نو کامه څه چلو کا ماته وایي چې ډیزل په 100 روپۍ لیټر دی، او که نه دیزي کې ما ولیکو پیټرول. ښه نو څه چلو کا کامه ماته وایي چې یاره پیټرول په 100 روپۍ دی کامه، که بیا څه چلو شو دیزي کې ما ولیکو څه مې ولیکو سی این جی مې ولیکو، نو کامه داسې کار وو کې ماته به راوړه چې دا 500 روپۍ لیټر دی، او که نه صفر راوړه. یو قوس دوه درې انټر کلک کا، د لاندې اپلای کړه سي کنټرول ډي او سنټر ته هم راوړئ. همدارنګه د نیټ پرایس کې فارمول اپلای کوم از اکول دا پر لیټر کاسټ والا ضرب کا په یونټ کې، دا مې لاندې اپلای کړه کنټرول ډي، او نیټ پیټرول سولډ معلومول غواړئ از اکول ایف که چېرې دا خو تاسو وویلې که نه چې دا ځای مساوي شو څه سره پیټرول سره مساوي شو، نو ماته څه چلو که کامه ته به داسې چلو کې نیټ پرایس پہ ماته وښیه، او که نه ماته صفر وښیه انټر کلک کا، دا لاندې اپلای کې کنټرول ډي، او دارنګه دلته راځم ته میوزیک کول ایف که چیرې څه چلو شو دیزي کې ما ولیکو دیزي کې چا ولیکو پیټرول، وګوره ډېر اسانه دی. نو کامه څه چلو کا پرایس په ځای به تاسو ته چې ماته یونټ وښیه چې څومره یونټ مونږ خرڅ کړی، او که نه نو ماته صفر وښیه. یو قوس بند کې انټر کلک کنټرول ډي، دا هم ټول سلیکټ کوي سنټر باندې کلک کوي دلته. ښه اوس چې دلته کله ولیکم چې یاره ما خرڅ کړو پیټرول، صحیح شوه پیټرول مې خرڅ کړو، پیټرول اټومیټک ماته وایي 100 روپۍ لیټر دی، تم چې یاره 500 لیټر مې خرڅ کړو ماته وایي چې 600 روپۍ شوې. هلته ګور ما هغه کې جمع کوي چې یاره 500 لیټر تا څه خرڅ کړي پیټرول خرڅ کړي، نو که دا ډیزل نو اټومیټک ډیزل ته پیسې هغه یونټ هم ډیزل ته سي، او پیسې هم تا ډیزلو کې ښې چېرې تا اخر کې چې ته کله دا جمع کوي تا ته معلومات کېږي چې یاره ما دونو پیسو سامان خرڅ کړی چې په دې کې مونږ سره ټول څه شی دی دونو روپۍ دا ټول ډیزل خرڅ شوي یا پیټرول خرڅ شوي دا ټول تا څه کېږي اټومیټک معلومیږي. نو دا مونږ سره په بله طریقه باندې، او خو که چیرې تاسو داسې کوئ مثلا یو کس سره مراعات کوئ، صحیح شوه،
نو بیا هلته کې څه کوي د همدا پټرول یا ډیزل دا شیان خرڅوئ خو یو کس وایي چې یاره ما سره مراحت وکړه اوس داسې تاسو ته بیا لاندې کار کوم همدا ځایونه مې ټول داسې سلیک کړو کاپي مې کړو دلته مې بیا پیسټ کړو صحیح شوه دلته کې کنټرول ایکس کټ مې کړو دا مې دلته راوستو انټر مې کلیک کړو دلته مې ولیکه چې ډسکاؤنټ ڈسکاؤنٹ کو خلق دیشی زونے کی نہ کہ ہو خیر دیش پیٹرول میٹرول کسی ڈیزل ڈیشان کی سو مرات نہ کہی خیر بیا مت ہو گورے نول کی گیو کس مسلمان پیدا شی خا راغ لما چرتا دل تبیا میں اماغ فنشن لکو از ایکوال ایف کچیر سے چلو شو دا ځای مساوي شو د پټرول سره نو کامه ته ماته څه چلو که ماته وایي چې یار پټرول اوس له شلو پیدې کامه که چیرې ما څه چلو کو دلته مې ولیکو ډیزل نو ته ماته ووایه چې یاره ډیزل په سلو پی دي کامه څه چل مې وکړه دلته مې ولیکه سین جی نو ته ماته راوړه ولیکه چې سین جی 500 روپۍ لیټر دی وکنه ماته صفر راوړه یو قوس دوه درې انټر کلک کړه او دا لاندې اپلای کړه کنټرول ډی صحیح شو سنډر در راوړه نیټ پرایس کې راځه ولیکه مساوي دا پر لیټر کاسټ واخله ضرب که څه کې یونټ کې انټر کلک کړه او دا لاندې اپلای کړه کنټرول ډی همدارنګه اوس راځو پټرول ته ورته لیکم ته از ایکول ایف که چیرې څه چلو شو دیز پرټیکولر کې ما ولیکو پټرول پټرول نو ته به څه چلو کې کامه داسې کار وکړه د نیټ پرایس نه به واخلی دا نیټ پرایس به ماته وخې خو دې نه به منفي کې څه به منفي کې دا ډسکاؤنټ به منفي کې او دلته به ماته د خپل ځای کې وخې او که نه نو بیا ماته صفر وخې قوس باندې انټر کلک کړه او بیا لاندې شي کنټرول ډي همدارنګه دلته راغلم ورته مې ولیکه چې ایزیکول ایف که چیرې څه چلو شو دیزي کې ما ولیکه څه مې ولیکو ډیزل مې ولیکو ډیزل وو نو کامه ته څه چلو که د نیټ پرایس نه به واخلی ماینس کې بچی شي ډسکاؤنټ همدلته ماته به وخې یو قوس او که نه نو بل ماته صفر وخې یعنی که بل سلیکل شي نو صفر وخې قوس باندې انټر کلک دا لاندې اپلای کړه کنټرول ډي همدارنګه دلته راځه ایف که چیرې څه چلو شو دیزي کې پارټیکولر کې ما ولیکه څه مې ولیکو سی این جی مې ولیکو نو ورور داسې کار به وکړي ته ماته چې د نیټ پرایس نه به واخلي منفي به کې څه د ډسکاؤنټ همدلته به ماته وخې او که نه نو ماته صفر وخې قوس باندې انټر کلک دا لاندې اپلای کړه کنټرول ډي دا سیف کړه نو چې دلته ګورې تاسو دا له سنټر ته راوړم دا ټیکس لږ ځانه ښه اوس چې زه دلته ولیکم چې یاره ما سره ډیزل خرڅ شو ډیزل نو سل روپۍ لیټر دی څومره 15 لیټر هم 500 روپۍ شوې نو هلته اټومیټک ډیزل ته خو پیسې لاړې جمع شوې نو اوس که زه ورته وایم چې یاره ما دې سره یو 150 روپۍ مراحت وکړو نو هلته ماته وایي چې 420 روپۍ ډیزل خرڅ شو اوس دا جمع کې لاندې راځه که آلټ از اکول دام کم دا پیسې ورسره جمع کړه دغه او انټر کلک کړه دل ترازه ورته الټ مساوی او دا جمع ک انټر او بیا دل ترازه ورته وش الټ مساوی دا پیسې وسله کی ورته انټر کلک جمع ک او دا بیا د ټول سلیک او بولډ ورته وې سنټر تر ورته بولډ ک او ته ټولې کې ټوټل صحیح شو نو دا وګورې نو خسته غوندې اگزامپل چې ما تاسو ته کار وکم خا دا بل اگزامپل کچیر تاسو داسې څه شي خرڅول غواړئ او نور اگزامپل به انشاءالله تاسو نیکسټ ریکارډ کې وکړم.